د رسنیزه ژبه درنو مینوالو سلامونه. نن درته پر هغو کلمو خبرې کوم چې په نومواله یې پای ته رسېدلي وي او جمع یې هم د مفرد په څېر راځي، خو اخر کې بیا بدلون کوي. ګورئ، غونډۍ ده یا مرغۍ ده، دا که یوه وي که سل وي که شل وي همدا ډول تلفظ کېږي. یوه غونډۍ لس غونډۍ، یوه مرغۍ لس مرغۍ. خو غونډیګانې یا مرغیګانې جوړول ترې تېروتنه ده. تېروتنه ولې ده؟ موږ افغانۍ وایو، ډوډۍ وایو که نه؟ وایو یوه افغانۍ لس افغانۍ، یا دوه ډوډۍ، شل ډوډۍ، 50 ډوډۍ. نو دا چې ګانې نه کوو، دا ډول غونډۍ او مرغۍ هم غونډیګانې مرغیګانې کول تېروتنه ده. یعنې هغه نومونه چې په نومواله یې پای ته رسېدلي وي او دا ټول ښځینه نومونه دي، مفرد او جمع اصلي حالت کې یو دي. یوه مرغۍ، لس مرغۍ، شل مرغۍ، یوه غونډۍ، سل غونډۍ، درې غونډۍ، 15 غونډۍ. داسې لکه لس افغانۍ، شل افغانۍ، درې افغانۍ، یوه افغانۍ. یا ډوډۍ، مثلا وایي لس ډوډۍ مې پکار دي، یوه ډوډۍ مې پکار ده. نو په اصلي حالت کې دا یو ډول لیکل کېږي. خو اوښتبیري چې سي بیا څنګه کېږي؟ وایي چې د مرغۍ ځاله ده، یوه مرغۍ سوه که نه، خو بیا که جمع وي د ډېرو مرغیو ځالې وي بیا وایي د مرغیو ځالې وي. یا پر غونډۍ راوګرځېدم، مطلب یوه غونډۍ دی، او پر غونډیو راوګرځېدم، یعنې هلته یې چې ده په بدلیږي او واو ورسره اضافه کېږي، دا اوښتبیري سو. یا مرغۍ راغله، د مرغیو سیل راغی. نو دغه شي ته پام کوئ او څنګه چې زموږ د ژبې غوښتنه ده همغسې کاروئ. اوس غونډۍ او غونډیګانې، غونډۍ څومره لنډ راځي، مرغۍ لنډ راځي، که ګانې پسې اضافه کوي خوند هم نه کوي او یو دغه روستاړی د ورپسې ډېر اوږد ده چې اړتیا یې هم نشته. او دا زموږ او ستاسو چې ژبه څنګه ده همغسې به یې کاروو، یعنې له ځانه به پکې څه نه جوړوو. ښه وخت.